دا ملي تلویزیون ډېر درنو او قدرمن لیدونکو السلام علیکم. زه حبیب الرحمن صفای ما او تاسو د کاوش خبرونه ګوري. پر نننۍ خبرونه کې را سره د قانون او پټرولیم وزارت سرپرست وزیر شیخ شهاب الدین دلاور میلمه دی چې له ده سره به د یاد وزارت په فعالیتونو لاسته راوړنو او راتلونکو پلانونو باندې خبرې کوو. وزیر صاحب ډېره زیاته مننه چې موږ ته د خبرونې لپاره وخت راکړ. تاسو ته هم ستړی مشي وایي، تاسو نه مننه کوو چې تاسو راغلی او د موږ غږ غواړی چې هېوادوالو ته ورسوو. کور ودان، ډېره زیاته مننه. راځئ مخکې له دې چې د خبرونې موضوع ته راشو، وزیر صاحب د هېواد په حالاتو مو یو نظر اخلو، ځکه ستاسو دخلې چې دغه د وطن حالات خلک اوري، کېدای شي ډېر ډاډه حوصله ورته حاصلېږي. بسم الله الرحمن الرحیم، الحمدلله رب العالمین، والصلاة والسلام على سید نبینا وعلى آله واصحابه اجمعین، وبعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم، واذ تأذن ربكم لئن شکرتم لأزیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید، صدق الله العظیم. د هیواد حالات خو الحمدلله چې پس له 50 کلونو نه چې افغانستان باندې جنگ مسلط و، یرغلګر و، اول د شوروي اتحاد یرغل وسو په افغانستان، بیا وروسته د امریکایانو و، په منځ کې یو وخفه د اسلامي امارت د دورې راغله، هغه مکمل سوې نه وه. الحمدلله اوس اشغال په تمامه وجه سره الحمدلله یو عسکر هم د موږ تاسو په هیواد کې پردی نشته، ټول وتلي دي. لوی زیری او لویه کامیابی او لوی نعمت د الله جل وعلا په دې وطن باندې دا ده چې اشغالګران له دې وطن نه مکمل وتلي دي. یو دوم، حاکمیت ملي سرتاسری د افغانستان قائم شوی، هغه ملوک الطائفي، هغه زورواکان چې هر چا خپل حکومت درلود، په مزار کې جدا حکومت و، په هرات کې جدا حکومت و، په کابل کې مختلف حکومتونو، په ټول ولایت کې داسې زورواکانو، هغه ټول ختم شوي دي. د یو امیر حفظه الله د حکم لاندې ټول افغانستان چلیږي، او یو حکم ده چې هغه د الله جل وعلا د کتاب الله او د سنت او د فقه حنیفي د شریعت مطابق احکام دي، او ټول په وطن کې جاری دي. دا یو لوی دوم نعمت دی الله جل وعلا چې په موږ یې کړی. دریم، امنیت سرتاسری ده الحمدلله، اوس له جنوب نه تر شماله، له شرق نه تر غرب د افغانستانه که شپه ورځ څوک ځي ګرځي، الحمدلله امنیت ده. هغه په وزلې او قطاع طریق اختطافونه الحمدلله ټولو ته د پای ټاکه کېښودل شو. او څلرم مهمه خبره دا ده چې مصالحت بین الافغاني راغلی الحمدلله. تاسو وینئ چې اوس دا خبره نشته چې دا حزب سړی ده، دا د جمعیت سړی ده، دا د اتحاد سړی ده، دا د محاذ سړی ده، دا د کوم ډلې پورې تعلق لري، که شیعه ده، که سنی ده، که پښتون ده، که ترکمن ده، که ازبک ده، ټول په یو ځای کې کار کوي. او پخوانی نظام خلق دلته له موږ سره په دې وزارت کې 2000 نه زیات کسان په خپلو چوکیو باندې دي، له پخوانه ډېر خوشحاله دي، په ښه خدمت لګیا دي. دا هغه شیان دي چې موږ تاسو ته هیلې رابښي، او د موږ د تاسو وطن په یو لار باندې روانوي، او دا د ترقي سبب ګرځي. کور ودان وزیر صاحب، ډېره زیاته مننه. د تیلو په برخه کې د چین سره د نوي قرارداد په اړه کله لږ ذره وضاحت ورکړي، څه ډول دغه قرارداد شوی ورسره؟ د آمو د حوزې د دریا قرارداد دا تاسو ته معلومه چې په 2014 کې د تیرې ادارې له طرف نه د چینایي کمپنۍ سره امضا شوی و، او په هغه کې 26% یو له افغانانو په نامه د وطن ګروپ، نور 40% چینایانو. هغه کمپنۍ کارونه کړي و، دوی ادعا کوي چې موږ 160 میلیونه ډالر سرمایه ګذاریم کړې ده، او تاسیسات یې رښتیا هم جوړ کړي دي، ساګانې جوړ کړي دي، یو څه 9 لس ساګانې جوړ کړي دي، او ذخایر یې جوړ کړي دي، سړکونه یې جوړ کړي دي. بیا په مابین د تیرې ادارې او د دې کمپنۍ مابین کې اختلاف راغلی، یک طرفه د تیرې ادارې له طرف نه دا قرارداد فسخه شوی. هغه فسخه افغان لوري منلې ده، 26% چې څوک په کې وطن ګروپ، هغه اسناد دلته موجود دي چې هغه فسخه منلې ده، خو دې کمپنۍ نه منلې. کوم قرارداد چې بین المللي سطحه باندې اوسي، هغه که فسخه کېږي ماتېږي، د دواړو خواوو موافقه پکې شرط ده. نو د دې لپاره دا افغانستان یو قسم تړلی اوسي، د دې قرارداد سره به دوی په مخ ځي.
نو بیا موږ چې راغلو هغه کمپنۍ سره هم خبر وکړه چې تاسې راشئ یا کار شروع کوي، له موږ سره مذاکرات وکړي که تعدیل ته ضرورت یې تعدیل پکې وکړو، قرارداد کې وکړو، او که نه یې تاسې پس ښه ومنئ چې موږ دا خپل ثروت د افغانستان چې د خاورو لاندې ده په میلیاردونو ډالرو د دې تیل دلته موجود دي چې دې سرنوشت موږ معلوم کړو د خپل ملت لپاره. نو دوی بیا یو تاریخ یې موږ ته وټاکه چې په دې تاریخ درځو، موږ دین تعهد واست که په دې تاریخ تاسې رانغلئ موږ کار شروع کړو. په هغه تاریخ دوی رانغل، نیستم د فروری و. بیا زه حاجي ملا صاحب برادر اخوند لاړلو، افتتاح هم وکړه، خپل استخراج هم شروع کړو د څلور ساګانو چې الحمدلله اوس په خپلو امکاناتو باندې چې ډېر کامیاب انجینران دي، موږ دي تقریبا پنځم د روزي و غالبا تر اوسه پورې د دېرش میلیونو ډالرو عواید راغلي دي خزانې دي افغانستان ته. بیا وروسته دوی هم راغلل، دوی سره بیا مذاکرات شروع کړل. نو دوی یو بله کمپنۍ چینایي موږ ته رامخته کړه چې دا کار کوي. بیا له هغه سره یو څه مخته لاړه، هغه کمپنۍ کمزورې وه، بیا دومره کمپنۍ بیا رامخته شوله چې د هغه وزارت خارجه د چین او سفارت د چین او د موږ سفارت چې په چین کې د دغو ټولو هغه یې وکړه، تصدیق یې وکړه، تایید وکړه چې دا قوي کمپنۍ ده. له دوی سره په هماغه قرارداد چې په 2014 کې د تېرې ادارې شوی و، هغه که رښتیا وایي تر ډېره حده پورې ډېر ښه قرارداد و. یو څه نیمګړتیاوې پکې وې چې هغه موږ ورپوره کړلې. یو څلور پنځه مواد موږ پکې زیات کړل، یو مادم دا پکې زیاته کړل چې که چېرته چینایان دوه میاشتې بې عذره کار ونه کړي نو دا قرارداد به اوتومات د دواړو طرفونو پس ښیي. د دې لپاره چې موږ ویلی چې داسې نه چې بیا دا معدن دوی ماضې ونیسي او کار ونه کړي، نو اوس که دوه میاشتې دوی اوتومات دوی کار ونه کړي اوتومات دا قرارداد پس کېږي. دوم دا ماده پکې زیاته کړل چې د اول کال تعهداتې که په پوره کال کې پوره نه کړل نو بیا به هم دا قرارداد پس ښیي. د دې لپاره چې په اول کال کې دوی ته سخت تعهدات موږ دوی نه اخیستي دي په قرارداد کې. یو لغون دا ده چې دوی په اول کال کې 150 میلیونه ډالر سرمایه ګذاري نوره کوي، او دریم دا ده چې مخکې قرارداد کې اکتشاف وخت 4.5 کاله و، اوس اکتشاف وخت 3 کاله وي، او له اکتشاف سره به استخراج هم کېږي دغو ساګانو چې دا کوم روان دي. او څلورم دا وکړه چې د خپل حکومت د افغانستان 40% پکې شریک شو، سرمایه ګذاري موږ خپله وکړله. 40% یعنی مالکیت د دې معدن د قرارداد 40% اوس دي موږ خپله د حکومت نه. او پنځم دا ده چې 45% چې څومره تلې راوځي دا به حق الامتیاز د افغانستان حکومت ته ورکوي، او نور به حساب سره کېږي. هغه یو خاص میکانیزم باندې لوی سره حساب ده چې آخر کې د افغانستان د حکومت سهم 15 او 20% تخیزي، او کرایه د ساتي د زمین ده چې هغه ځمکه چې فلحاله پکې استخراج نه روان د کال یو ډالر ده، او چې استخراج کوم ځمکو کېږي د هغه کال کې 40 ډالر د کال پی هکتار هغه ورکول کېږي. اوس هم خو استخراج روان دی، استخراج روان ده مکمل، او دا استخراج ورځ پر ورځ پورته کېږي. تقریبا کېدای شي زر ټنو ته اوس ورځنۍ معلوم دی څومره استخراج کېږي. هلته موږ شروع کړی له 1.5 تر 200 ټنو پورې و، اوس نور ساګانې باندې شروع شوی ده، شاید اوس کرا کرا 500 او 800 زرو ته داسې پورته کېږي په تدریج باندې. او دا ډېر باریک هغه ده، ساګانې ډېرې مهمې دي ځکه په یو سا باندې له اته میلیونو تر 12 میلیونو ډالرو په دا یو سا باندې پیسې لګېږي. هغه چې کله آبي شي دوی هغه ساته هغه وایي خرابه شي نو بیا ډېر لوی تاوان راځي. نو ډېر په هغه سره کېږي، د دې هغه استخراج هلته ورته بټرۍ لګېدلې دي چې کله استخراج شي د هغه فیصدي معلومه شي، د فیصدي د تیلو څومره ده، د اوبو څه اوبه خو به نه وي پکې اضافه شوي، نو په تدریج سره به دا پورته کېږي. او اوس تر اوسه دوی نور وسایل هم نه دي راوړي، وسایل به راوړي. دوی به اوس له یوې خوا نه سروې کوي، دوبعدي شي بعدي، له بلې خوا نه به ساګانې نور جوړي، بل دغه ساګانې دي اته لس دي کې به استخراج همداسې اوس څو ساګان نه مرم اوس موږ څلورو نه استخراج کوو، اوس تقریبا درې څلورې نور هم فعال کړي دي، یعنې پاینده کې ساګان شمېر زیاتېږي. اوس زیاتېږي کرا کرا. او بل موږ مهم ماده دوی سردا کې خو داسې 3000 کسانو شاوخوا دلته لګي، دا به ټول افغانان دوی استخداموي، او هغه انجینر به دوی له خارجه راولي چې که موږ دلته ونه توانېدو چې په افغانستان کې داسې مسلکي انجینر دوی ته ورکړو، دوی به موږ ته وایي چې دغه انجینر په دغه شرایط دي موږ په کار ده، که هغه افغانستان کې موږ اعلان ته ورکوو خپل هغه ګورو، که چېرته موږ هغه توانمندي نه درلوده دوی کوای شي بیا له خارجه راولي. بل موږ دا شرط ایښی ده چې د هغو تنخواګانې هم که لس انجینر یې که شل وي په سطحه د افغانستان د تنخواو به یا د سیمې داسې نه چې ډېره غټه تنخوا ورکړي تر څو پورې موږ په دې هغه سره دا شرکت پیسې د افغانستان په دغه نوم باندې ایسي، لکه اوس دا موسات اکثره داسې کوي.
نو دا سلور پندوش پاک مادی مگه پکی اضافه کرده او هغه خرده که تعداد دیر بهترین او دا قرارداد لپاره مگه دی وزارت اقتصاد وزارت تجارت او دی وزارت مالی که متخصصین و یا دی پانتون دی استازان و اغام براوصل تقریبا دا تنده میاستی دا قرارداد مگه پدوی بانده نهایی که یا مگه خپل متخصصین نو الحمدلله هغه نهایی سوس کار کې شروع ده او ترقی وکړه. وزیر صاحب یو باندې وکړه په چین باندې دا و چې دلته راځي افغانستان په کانونو باندې والکا چې امرن کار نه کوي لکه مثال د مسینا کان خو چې تقریبا کلونه کلونه راځي په دې چین قرارداد کړی دی اما کار نه کوي استخراج نه کوي دغه برخه کې دغه برخه کې څومره اطمینان ترې اخیستلی چې دوی به حتما په دې باندې نو د همدې له وجې نه خو یو خو دا خبره زه خپل ټول هیوادواله ته واضح کوم چې که د مسینا قرارداد او که دا د قشقري قرارداد چې موږ وکړو دا دواړه موږ ته په میراث باندې پاتې شوي دي د تېرې ادارې د مس عینک په 2008 کې قرارداد سوی ده او دا په 2014 کې سوی موږ مجبور وو چې دا دواړه قراردادونه چې موږ ته په میراث باندې پاتې دي دا تشې لارې ته برابر کړو چې تر څو پورې د افغانستان په نفع باندې د دې استخراج شروع شي د دې اکتشاف شروع شي او د دې پروسس شروع شي نو هغه مشکل خو ما تاسو ته ویلي د حوزې د دریا مو مشکل مې درته ویلي او الحمدلله اوس حل شو او اوس هم داسې ماده پکې ښې ده که دوه میاشتې دوی کار ونه کړو اتومات دا ختمیږي دوی بیا محکمې ته نشي تللی او خارجي محکمې ته یا بل چېرته موږ نړیوال محکمې ته نشي تللی ځکه دلته اتومات لیکل شوی دی امضا کړې ده راسره او بل مهم او خبره ما نه پاسه هغه دا ده چې دغه کمپنۍ چې اوس دوی موږ ته معرف کړي دوی موږ یو بل خط مستقل اخیستی ده چې که چېرته د تېرې کمپنۍ له وجې نه هر شکایت راځي جوابدي به دوی که هر څه تاوان راځي افغانستان ته په هر وخت کې راځي جوابدي به دغه کمپنۍ افغانستان بیخي داسې مسؤول کړی دل دی توانون نشه آینده کې کوم غي مجبور موږ د یو لار سره یوړل او اوس دا اصل په سلو کې په ګټه ده دوم د می شاینه قرارداد شغه په 2008 کې سوې ده او اوس هغه د 2023 ده زخت ډیر وخت و تقریبا پنځلس کال کې څومره کار کیږي دا خره دا دام دغه شو ده په دې کې هغه قرارداد چې موږ څومره کړی اوس مطالعه لاندې نیولې ده په هغه کې ډېر توهدات چینایان نخستل شوي دي یو لږ تعداد دا د 400 میګاواټ برخ به دوی له سنگ زغال نه جوړوي او یو فابریکه به هغه کوي چې تولید برخ به کوي او په بامیان کیلې چې ورته وایي چې یو لویه ذخیره د زغالو دغه دوی ته تخصیص شوې ده موږ همداسې ساتلې اوس هم دي موږ محافظین همالته پراته دي چې څوک استخراج نه کوي یو څلور سوه میګاواټه کې به 200 میګاواټه دوی د مس عینک د پروسس و د دې کارونو لپاره استعمالوي 200 میګاواټه به د کابل او د لوګار او دغه لنډو ولایتو ته ورکوي دا ډېر په لوی مقدار باندې برخ ده دا اوس یې لوستان راځي دغه مخکې چې د قرارداد دوی سره شوی و چې د زغالو په برخه کې د برق د برېښنا د تولید په برخه کې به دوی سرمایه ګذاري کوي همدغه دی که همدغه ده دا تړلی ده له مس عینک سره دوم دا ده چې دوی به سرکونه جوړوي حتی د ریل ګاډي خبره کړې ده خو هغه داسې قاطع نه ده هغه دوی وایي چې که چېرته ایجاب او د دې سرمایه ګذاري و د دې د ګټې نو موږ بیا د ریل ګاډي هغه کو هغه قاطع نه ده خو دا نور شیان قاطع دي او پروسس دی سل په سلو کې پروسس دلته کوي اوس په دې کې په مابین کې دلته هغه پیدا شوي دي آثار قدیمه پیدا شوي دي دلته آثار قدیمه چې پیدا دي د تاریخ تقریبا د عیسوي تاریخ نه یو سل کاله مخکې ده یعنی اوس 2023 ده د هغه تاریخ 2040 کاله کېږي چې هغه دلته موجود دي ډېر قدیمي دي اوس یو وساحه د مس عینک د مرکزي مس عینک په هغه باندې مشغوله ده اوس په وزارت محترم د اطلاعات کلتور سره او موږ او چنان په دې هغه کې یو چې څنګه انتقال شي دا آثار قدیمه تر څو چې دې ته هم ساده ونه رسېږي او دا ساحه هم دوی ته خلاص شي نو په الحال دغه شی او مانع ده خو موږ لګیا یو په دې باندې چې مانع حل شي او دوی کار شروع کړي د څومره قانونو قراردادونه اوس شوي دي د بهرنیو کمپنیو سره یا د افغانستان په داخل کې له بهرنیو کمپنیو سره غیر دغه دوه قراردادونو چې ما تاسو ته عرض وکړ چې د تېرې ادارې له طرف نه د تیلو قرارداد سوی و شغه موږ الحمدلله په ډیر ښه طریقې سره برابر هم که هغه د اوس په خیر سره کار پی کېږي او دا تقریبا 4.5 زره کیلومتر مربع ځمکه ده کوم ځای په جوزجان سرپول د فاریاب دا ساحه ټول نیولې دا ډیره لویه ذخیره د تیلو ده یعنی دا که هغه سو انشاءالله چې افغانستان به خود کفا ګرځي
نو دا خو برابر شو بل د چینانو سره د مساینه قرارداد ده چې هغه پاتې ده په هغه باندې لګیا شي په کار بل قرارداد موږ هیچ چا ته تر اوسه پورې خارجیانو ته نه ده ورکړی موږ داخلیانو ته تقریبا له 50 یا 30 پورې قراردادونه واړه قراردادونه ورکړي قراردادونه دوه قسمه دي یو معدن یو معدن کوچک دی یو معدن بزرگ دی معدن کوچک هغه دی چې له یو کیلومتر مربع نه کمه ساحه وي او معدن بزرگ هغه دی چې له یو کیلومتر نه ساحه زیات وي نو معدن کوچک موږ تقریبا له 50 یا 30 پورې خپل هیوادوال ته ورکړي که هغو کې بل څوک شریکي خو په راس کې خپل هیوادوال دي نو په هغه کې نفرایټو کې مرکړي دي پلورایټو کې مرکړي دي کرومایټو کې مرکړي دي سنگ مرمر هم ورته ورکړي دي مختلف ورکړي خپل هیوادوالو ته خو لوی قراردادونه تر اوسه پورې نه دي ورکړي البته یو ډېره مهمه خبره ده چې زه غواړم خپل هیوادوالو ته واضح کړم چې ډېر د هل بخونکی ده هغه دا ده چې غور ولایت په افغانستان کې ډېر محروم ولایت او ډېر لرې پروت له پایتخت نه د غور په ولایت کې یو ولسوالۍ ده په نامه د تولک چې هغه د غور له ولایت نه مرکز د ولایت نه تقریبا غالبا چې 70 کیلومتره نوره پسې لرې ده په دې کې یو ډېر لوی معدن موږ لرو چې موږ راغلي موږ سروې موږ وکړله او بلاک بندي موږ وکړه 800 کیلومتره مربع د جستو د سرپو معدن ده 800 کیلومتره مربع ده ډېر لوی ذخیره ده او صرف ارسی ډیر فرمان دا موږ څلور بلاک کړل یو لمبر دوه درې څلور اعلان ته مرکل پر پزرونه جامع سول او بیا بین وزارتي کمیټه ورته جوړه سو وزارت اقتصاد وزارت تجارت وزارت مالیه وزارت برق محیط زیست دی موږ شپږ وزارتونه د دې متخصص کې نه استل متخصصین پر پزرونه وختل سول هغه ټول پر پزرونه هغه سول ارزیابي سول مکمل سول نمرې ورته ورکړل شي اوس اقتصادي کمیشن ته موږ هغه کړي دي ډېر زر به دا څلور قرارداد ورکړو تاسو یقین وکړئ چې دا یو بلاک لپاره داسې یو پروپوزر هم شته چې 800 میلیونه ډالر یې چې دلته زه سرمایه‌ګذاري کوم یو نیم سل میلیونه ډالر یې چې زه کوم 200 میلیونه یعنی که دا مجبور راټول کې تقریبا څه کم یو میلیارد یا 800 میلیونه ډالر تنا دوی به سرمایه‌ګذاري کوي نو که په تولک ولسوالۍ کې د غور په ولسوالۍ کې 800 میلیونه ډالر سرمایه‌ګذاري وشي نو تاسو فکر وکړئ چې دی غور ولایت نه به یو صنعتي یو مرکزي یو تجارتي ښار جوړ شي دا یو دوه درې هفتو کې انشاءالله دا ورکړی شي او دستې به کړ او په دې کې شرط دا ده چې استخراج اکتشاف دا خو ده په وطن کې پروسس به هم دلته کېږي پروسس باندې موږ هغه ورکو چې پروسه به دي کارخانې دلته جوړې شي دا به انشاءالله ډېر د تیلو په برخه کې یو مسله بله یاده کړه استخراج په چټکۍ سره روان دی څه فکر کوئ څومره وخت کې به افغانستان خود کې پای ته ورسېږي د افغانستان دغه داخلي ضرورتونه د تیلو موده به ونیسي تیلو په برخه کې بله زه خو دا وایم که دغه دنیا خپله بې انصافي له افغانانو سره پرېږدي دنیا اوس افغانان سره سخته بې انصافي کوي کوم معاملات چې په افغانستان کې اوس بالحال راغلی ده دا نه د تېرې ادارې کې جمهوریت کې راغلی و چې دوی جمهوریت ورته وایي نه له هغه نه مخکې چې د مجاهدینو حکومت و دغسې حالت راغلی و او خلکو لپاره چې کوم مسؤلیت ده الحمدلله خلک چې اوس آرام دي که دوی اب انصافي له افغانانو سره پرېږدي دښمني ورته وایي اب انصافي ورته وایي او سیاسي مشکل حل کړي دي ما خو یقین ده چې په 15 کلو کې به افغانستان خود کفایي لارې خوانه تاسې نه د قشقري د قشتېپې وبخه د قشتېپې کانال ده چې 280 میلیونه ډالر پرې لګېږي په دې لاندې نه پوهېږم چې درې میلیونه دي که درې جربه درې میلیونه جربه ده که درې میلیونه هکټاره دي خدای غړ نه بندي ځمکه د دې لاندې خړوبېږي او افغانستان د زراعت له خوانه د غنمو له وریځو له هر څه نه خود کفایي او د موږ تیل دي د موږ ګاز دي د موږ صرف دي د موږ اوسپنه ده د موږ زر دي هر څه موږ لرو خو چې دنیا له موږ سره انصاف وکړي کورتان وزیر صاحب د زغالو د استخراج په برخه کې کراته وایي اوس هم استخراج روان دی د زغالو په هکله باندې زه خپلو هیوادوالو ته دا خبره کوم چې ټول هغه چې دومره زغال موږ لرو الحمدلله چې په سوونو کالونو وچلېږي دا زغال نه ختمېږي خدای پاک داسې ذخیره راکړي او جی سي وي دومره اوچاته ده چې په دې ګاونډیو ملکونو کې داسې جی سي وي حرارت درجه دي زغالو چې افغانستان ده افغانستان ته خدای پاک یو شان ورکړي هر شی اول درجه دي نو دا په دې ګاونډیان کې نشته د دې ډېر لوی ذخیره لرو دا اوس هم استخراج روان دی داسې ذخایر اوس پیدا شوي دي چې یو هغه ماته پرون هغه اوسو په بغلان کې یو ځای نه وي موږ هغه کړی ده سل ګزه ورته پاتې زیاتي ورسېږي د دې اټکل سوی د 9 میلیونه ټنه نو دا هسې لوی ذخایر دي استخراج روان ده
او تاسو ولیدل شي سکل زمي لپاره ټول کابل ته څلور لکه ټنه د امیر مومنین حفظه الله له طرفه د رئیس الوزرا حفظه الله له طرف نه د کابینې له طرف نه د حاجي ملا صاحب برادر له طرفه دا غسو او ټولو حوزو کې دا اوس هم 22 حوزو ته تاسو لاړ شئ په هر حوزه کې اعلی ترین زغال پراته دي او هر چا ته په نیمایي قیمت باندې ورکول کېږي. په پیل کې چې کله زغال استخراج شروع شو نیوکه دا وه چې په زیاته پیمانه باندې بیرون هیوادونو ته صادرېږي، وایي چې دلته د افغانستان کې خپله ترین استفاده وشي، د دې د استفادې لپاره څومره استفاده شي افغانستان ته کېدای شي موږ د موږ وزارت دې ته آماده ده او دې ته تیار دي، دې زموږ د شي هغه موږ ورپوره کوو. او چې له افغانستان د مصارفو نه زیات وي نو دا خو د موږ تاسو د وطن ګټه ده چې موږ صادرات ولرو. اوس تاسو وینئ چې صادرات د افغانستان 1.5 میلیارد ډالرو ته په دا 10 میاشتو کې ورسېدل. دا د موږ تاسو همدغه صادرات دي چې د باندې اوسي او هر یو ملک صادرات کوي نه هغه لپاره یو مارکیټ پکار ده. نو زموږ لپاره مارکیټ اوس پاکستان یو ښه مارکیټ ده چې هغه د موږ صادرات کوي. موږ نورو هیوادو سره هم لګیا یو چې د موږ زغال یو ختم لاړ شي، ایران ته لاړ شي، ترکیې ته لاړ شي، هر څوک چې غواړي موږ ډېر زیات الحمدلله صادرات اوس هم لرو. صادرات اوسم شته، صادرات اوسم شته، هغه څنګه د شمال د هغه ټول نظارت لاندې نیسي، که د دوی د صحت شرایط وي، که د دوی د استخراج شرایط وي. تاسو وګورئ یو خبره زه تاسو ته کوم، په ډېر ملکو کې کې تاسو واورئ چې په پلانکیجي کې یو معدن کې دومره کسان مړه سو، په چین کې دومره مړه سو، په پاکستان په کوټه کې دومره مړه سو، خو الحمدلله په ډېر په هغه سره په آرام سره کار کېږي. چېرته که په حیواناتو کار کوي هغه داسې ځایونه دي چې په غرو کې یو څوک د ځان لپاره یو څه هغه کوي، هلته امکانات دي نور نه، نو تر ډېر حده پورې دا کار د مډرن کېدو لپاره کار روان دی. روان دی الحمدلله. افغان ګاز تصدۍ په اړه کله وضاحت ورکړي ویل کېږي چې د ګاز استخراج هم د افغان ګاز تصدۍ د موږ لوی مرکز په جوزجان کې ده او په ډېر غټه پیمانه موږ ګاز لرو. د هغه نه کوجي برخ د مزار هلته ګاز ورته ورکول کېږي چې برخ هم ترې جوړېږي، هغه ټوله فابریکه ترې هغه کېږي. او د بیات پاور له هغه سره موږ قرارداد لرو او اوس موږ دې تیاری شروع کړی داسې 1200 میګاواټه اوس په افغانستان کې ټول به 600 میګاواټه برخې 1200 میګاواټو لپاره موږ تیاری لرو. له مذاکراتو من له بعضې کمپنیو سره لګیا یو خو تر اوسه نهایي شوي نه دي. ما تاسو ته ارزو کړه که شروع شي څومره وخت کې به که شروع شي شاید په 1.5 کال 2 کالو کې 1.5 کال کې هغه شي. خاصتاسو ورته تصمیم څونه جدید چې کار به وکړي دغې برخه کې موږ خود خپل طرف نه و جایا د سنگ زغال نه تولید برخ کدای شي. دا موږ طرز عمل هم جوړ کړی دا هر څه نقطې مو ورته په نښه کړي دي چې په دې جي کې 600 میګاواټه په جي کې 1.5 میګاواټه ټوله د تولید د برخ چې له ګاز نه کېږي درې شرطه غواړي. یو دا چې ذخیره د ګاز هلته موجود وي لنډه، یو دوم دا چې اوبه هلته موجود وي، دوه درېیم دا چې له خاریاتو نه جای لري محیطي جز خراب نه شي. دغه اووه نقطې موږ دغسې ورته پیدا کړي دي چې په هغه کې د 1.5 میګاواټو برخ ظرفیت شته د 150 کلو 15 کلو لپاره. مشکل دا موږ اقتصادي کمیشن ته ورکړی، دا د برق وزارت ته ورکړی دی چې تاسو هر وخت تیاری زه دا اعلان کوم د تاسو د تلویزیون له لارې نه چې موږ په حیث د وزارت د معدن دې ته موږ تیار یو چې هر څو غواړي چې تولید د برق له زغال وکړي فابریکه جوړ کړي موږ تیار چې دستي ورته جای مرکو او قرارداد سره وکړو. خو تر اوسه پورې داسې قراردادیان شرکتونه موږ ته نه دي راغستوي چې دوی عملا کار شروع کړي. همدا رقم د 1200 میګاواټو برخ لپاره فی الحال موږ ظرفیت لرو په جوزجان کې چې هر څوک له راځي موږ ورته ګاز ورکوو د 1.5 کالو 1.5 کالو لپاره چې د ګاز نه برق تولید شي، د دې هم ګټه شي افغانستان خود کفاصل به. وزیر صاحب یو باور دا و چې په افغانستان کې روان جنگ د افغانستان په ذخایرو باندې دی. چین امریکا نه په افغانستان کې استوګنه شي یا په افغانستان کې د افغانستان ذخایرو استفاده وکړي، امریکا چین نه بریدي چې افغانستان په ذخایرو سرمایه ګذاري وکړي پانګونه وکړي، څه فکر کوئ دغه اوس چې د اسلامي امارت توجه دومره د کانونو برخې ته راوښتې ده یا استخراج روان دی یا ترېن استفاده کوي، فکر کوي د نړۍ هیوادونه به داسې په قراره کښېني یا به موږ داسې په قراره باندې پرېږدي چې د خپل د غیر سمه استفاده وکړو؟ دې کې شک نشته یا افغانستان دښمنان یا افغانستان لپاره خامخا بد د سایس او بد ارادې لري. خو الحمدلله افغانانو په تاریخ کې ثابته کړه چې انګریزانو ته ماتې ورکړه، بیا ورته ورکړه، بیا ورته ورکړه، شورویانو ته ماتې ورکړه. دا وارې خو ناټو امریکا په راس د 43 ملکونو کې مستقیماً راغله او اوس دوی لپاره د ما په خیال چې نور دا غنه د پاتې دوی بیا زړه ښه کې افغانستان ته راشي. افغانستان
يقينا شي هر قسم ذخایر په افغانستان کې موجود دي. موږ دومره لیتیم لرو په افغانستان کې چې ټول دنیا لیتیم یوې خواته شي ان شاء الله د افغانستان بلې خواته. موږ انتوموني لرو، ډېر مهم لرو. دا به خپل افغانان به خپله ساتي. دا موږ ته ازادي ورکول کېږي نه ازادي اخیستل کېږي. د خپل ملک حفاظت ورکول کېږي نه د خپل ملک حفاظت موږ اخلو، موږ به یې ساتو. نو په هر قیمت سره موږ به یې ساتو او نور نړۍ هم به درس واخلي دي تیرو ناکامیو خپلو نه نور افغانان پرېږدي د خپل وطن خپل آباد کړي. وزیر صاحب په وروستیو کې د دغې وزارت راتلونکي پلانونه که راته ووایي چې راتلونکي لپاره پلان څه شی دی او څه به کېږي؟ زموږ پلانونه خو هغه دې روان دي. یو لکه موږ درته ویلي چې دغه قرارداد مس عینک باندې لګیا وي چې دا نهایي شي او زر تر زر دوی کار شروع کړي. بل هرات په ولایت کې د غوریان ولسوالۍ کې یو ډېر لوی معدن د اوسپنې موږ لرو. دا چې یو هغه د معدن د شي دی یوه حصه ډېره کمه حصه یې ایران کې ده او لویه حصه یې یعنی تقریبا 90% یې په افغانستان کې ده. او ایران کې د یو 50 کاله کېږي چې په 10% باندې کار شروع کړی دی، اوس تقریبا ختمه کړې ده. د پیښې په هغه کې سرحد باندې ده. دا موږ څلور بلاک کړی ده، بلاک دوم دریم څلورم شاید چې نن دغه ارزاوي دي هغه خلاص شي. هغه هم دغسې بین وزارتي کمیټه ورته جوړه شوې ده. په هر بلاک کې 150 میلیونه 200 میلیونه سرمایه‌ګذاري به کېږي. موږ کوشش کوو چې د خلکو وزیر صاحب د خلکو تمه داره چې دغه کار لږ مډرن شي، نوی شي، ځکه د زغال انتقال چې کوم کېږي ټول شیان به راځي. موټرو کې ځینې تویږي، سړکونو په غاړه باندې یا په نورو ځایونو کې د دغه د نوي کولو په خاطر باندې د ټولو شیانو شرط پروپوزل کې دا اخیستل شي چې تاسو به نوې ټیکنالوژي راوړئ، نمبر شي ورکول کېږي. کامیابي دی پروفیسر ته دا ده چې ټیکنالوژي به نوې راوړئ، ماشینې به نوې راوړئ، پروسس په افغانستان کې کوي، کارمندان ټول افغانستاني. دا ټول شیان په نظر کې محیطي زیست مسله په نظر کې نیول سوې ده، د خدماتو اجتماعي مسله په نظر کې سوې ده. مثلا اوس دا 800 کیلومتر مربع شي، اوس ما تاسو ته عرض وکړ تولک ولسوالۍ د غور دا به د خلکو ته 10% چې څومره سرمایه‌ګذاري څوک کوي 10% به دلته خدمات اجتماعي ته دوی ورکوي. مثلا که 100 میلیونه دای لګوي، 10 میلیونه به هغه خلکو ته مکتب ورته جوړي، پوهنتون به ورته جوړي، مدرسه به ورته جوړي، جومات به ورته جوړي، کلینک به ورته جوړي، سړک به ورته جوړي. دا رقم اوس دا څلور معدن د صرفو او څلور معدن د اوسپنې دا ډېر زر به انشاءالله پروپوزل ختم شوي دي او دا ورکړل شي. دا نو دا هغه معدن دي. بل لویه مهمه مسله دا ده چې نوې هېوادوالو ته ورسوم، په تخار ولایت کې ذخایر د طلا موجود دي. هغه ټول بلاک بندي شوي دي او ټول برابر شوي دي. او د امیر المؤمنین صاحب حفظه الله له طرف نه موږ ته حکم راغلی ده چې تاسو دا اعلان د طلبۍ ته ورکوي. او همدارنګه کابینې هم دا فیصله کړې ده، اقتصادي کمیسیون هم دا فیصله کړې ده. موږ هغه اعلان ته ورکړي، اوس په الحال په اعلان کې دي، پروپوزر به جمع کیږي. هغه کې بیخي بې حسابه که زه اوس وایم هېوادوال به ووایي چې دا مبالغه کوي. بې حسابه بې حسابه بې حسابه یو سرمایه د افغانستان ده. یعنی هغه که راغستو انشاءالله یو د ما توقع ده چې د افغانستان به په پرمختللو هغه مالدار هېوادونو کې به انشاءالله کور ودان. ډېره زیاته مننه وزیر صاحب، خپله وخت راکړئ. ډېره مننه ستاسو رالی تکلیف مې وست. خوشحاله اوسئ، تاسو نه مننه کوئ، تاسو هم نړۍ مننه چې خپرونه به ورسره تر پایه وکړه. تر بیا هم بولي رب سبحانه پاک اللهم ورشي.